أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نائن كلاس بيولوجي من شروع کرده دا چال نمبر چپٹر ده چپٹر نوم ده سيل اینڈ ٹیشو پا دی چپٹر کی منگا دا ٹیشو پورشن شروع کرده پیل منگا ٹیشو ڈیفائن کو بیا پلانٹ ٹیشو کی راولو اوس پلانٹ ٹیشو کی منگا ایکسپلینیشن کو پلانٹ ٹیشو دو ٹائپ دی یو سیمپل ٹیشو یو کمپاؤنڈ सिंपल टिश्यू मंगा दागे फर्स्ट पार्ट रागस्ते मेरिस्टेमेटिक टिश्यू और मेरिस्टेमेटिक टिश्यू मंगा डिफाइन को आगा ग्रुप ऑफ सेल चाहे कि अल्लाह सलाहियत खे ताकत खे चिदाब डिवाइड कीगी दब तकसीमीगी और तकसीमी दो शराब पसिल तादाद की इजाफी रजी और पसिल के साइज के चिदे इजाफी रजी दे इजाफी तमंग वाई ग्रोथ پہلے گروتھ چدے آگے تمنگا اپیکل میرسٹمیٹک ٹیشو وائی زکہ دا فرسٹ ٹائم چدے دا سشی دا با گٹی گن گروتھ پہلا تعریف منگا اکڑو گروتھ منگا آگے عمل تو وائی چے آگے سیل چدے آگا تعداد کی اضافی رازی اور سیل سائز کی چے کلا گٹی گی دیتا گروتھ وائی دا کمی او سیلز دی دا میرسٹمیٹک ٹیشو وائی دا کمزی کی موجود وی دا دا روٹ چدے جڑ چرے اخرنے سر کی موجود وی یا منگا سٹیمپ والو دا تنے چرے اخرنے سر کی دا موجود وی اور دا پلان کی عمری موجود وی ولی خزان کے پانی پریوزی بیا نور پانی رکھے جی شاخ کٹکی گی بل شاخ جوڑی گی دا شاخ غٹ گی دا کمیو ٹیشو دا میرسٹمیٹک ٹیشو میرسٹمیٹک ٹیشو منگا ڈیفائن کو بیا داغی فرسٹ ٹائپ منگا ڈیفائن کو اپیکل میرسٹمیٹک ٹیشو اپیکل میرسٹمیٹک ٹیشو منگا دا سی ہوئی میرسٹمیٹک ٹیشو منگ پا دو درے اقسام کی تقسیمہ ہو بنیاد پسا وجہ پوزیشن پا کمزی کی دا موجود دے دے پا وجہ منگا یو تا ہوئی اپیکل میرسٹمیٹک دویم تا ہوئی منگا لیٹرل میرسٹمیٹک اور دریم تا انٹر کیلری میرسٹمیٹک کتاب کے انٹر کیلری نیا راکڑے لیٹرل راکڑے لیٹر دینا پس ڈیفائن کو اپیکل میرسٹمیٹک ٹیشو تا منگا دویم نوم آلو پرائمری گروتھ ہم ہوتا ہوئی پرائمری گروتھ زکا وائی فرسٹ ٹائم چ دے دا ٹیشو چ دے دا گروتھ کئی دا دی پا وجہ پا سیل کی پا پلان کی چ دے لمبائی کی غٹ والے کی سکی اضافہ رازی دا پا کم زکی موجود وی دا وی منگے دو زکی کی موجود وی آغا منگے وی روٹ او دا شوٹ چھ دے اپیکس کی موجود وی او اپیکس آخرنے اینڈ سر تا چھ دے منگا وایو سو اپیکس دا آئیزی کی موجود وی او منگا دا فنکشن ہم وی دا فنکشن چھ دے پا روٹ او شوٹ چھ دے دا دی لمبائی کی لیند کی چھ دے دا سکی اضافہ کی دی دی تا منگا سوائی اپیکل میرسٹمیٹک ٹیشو او سا منگا بلیو ٹائپ وائیو اگی تا وائی لیٹریل میرسٹمیٹک ٹیشو او سا لیٹریل میرسٹمیٹک ٹیشو نوم نزائر دے فرس نومی منی زان پر کے لیٹریل لیٹریل وائی سائٹ تا سائٹ او سائٹ وائی اطراف تا او سا پلانٹ کی پا سائیڈونے کی چکم سیل موجود وی آغا سیل کی ابیلیٹی شتا چی دا با ڈیوائیڈ شی او پلان کی بسی اضافہ ہو کی پا موٹائی کی چی دے موٹا بشی دا پا سوجا دا پا دی سیل پا گروپ ٹیشو پا وجا دیتا ہوئی لیٹریل میرسٹمیٹک ٹیشو ٹیشو زکا دا گروپ آف سیل دی دی گروپ آف سیل کی ابیلیٹی شتا چی دے دا ڈیوائیڈ شی بیا ری ڈیوائیڈ بیا ری ڈیوائیڈ اور دا کم طرف تا موجودی دا پا اطراف کی موجودی زکر دیتا منگوائی لیٹریل میرسٹمیٹک ٹیشو پیرا سیکنڈ دا نوم چھ دے سیکنڈری سنگا اپیکل چھو آگا پرائمری ہوا دیتا منگوائی سیکنڈری زکا دا با سیکنڈ ٹائپ چھ دے پیرا گرو پرائمری مکمل شی پرائمری نپس چھ کم سیل پیدا کی گیا آگا بس ایز ہم سارا سیکنڈری بوئی سیکنڈری گروت پئی پہلے تعریف کو اٹ از اے ٹائپ آف میرسٹمیٹک ٹیشو ان وچ از پریزنٹ ایٹ دا اپیکس اپیکس پزے بولی کو سائٹ دا سائٹ آف دا روٹ اینڈ سائٹ آف دا
sides of the root and shoot. The root was shared. For example, da mung plant was to. The da side, da side. De ki da mujudi da roro divide ki ki padi waja pa plant ki chede motaye ki chede izafa ki ki. O motaye pa kamzi ki, for example, pa shoot ki ho. Darenge tana chede da motaye ki ogati ki. For example, delta chede yo shakh rao khato. Shakh chede da de side ki chikala da سیل موجود دا ټیش موجود او دا رنګي شاخ چې داس شي غټ شي موټه شي په دې لیټرل میرستمیټک ټیشو فنکشن یې څه دی فنکشن یې داسې وي د سیلز آف د اپیکل پزیبولی کو منګا لیټرل میرستمیټک ټیشو وبو کو دلته لیټرل میرستمیټک ټیشو ڈیوائیڈ اینڈ ری ڈیوائیڈ اینڈ ریزلٹ result was form in the thickness in the increase of thickness delta bouli kumanga biotake in the increase of thickness of the root and shoot of the plant da khosho ming sara lateral kichre tanachre da roro pidigi زکا پیڑی کی دد پر سائڈ کے لیٹرل میرسٹمیٹک ٹشو موجود دی آگے کی بلیٹ رشتہ دا بسی ڈیوائڈ کی ڈیوائڈ کی دو سرا پر سیل تعداد کی بھی اضافی راضی اور سیل سائز کی بس راضی اضافی راضی دی پوجہ پا پلان کے دد فنکشن سرے فنکشن دارے دا ون چدا اگر رو رو پیڑی کی دارنگی زیلی چی دی روٹ چدے دام رو رو پیڑی کی دا ولی پیڑی کی زکا دادا لیٹریل میرسٹمیٹک ٹیشو اور دا پرائمری نپس دا سیکنڈری شروع کی گی سیکنڈری پہ وجہ دی تمنگا سیکنڈری گروتھ ہوں گائی فار ایگزامپل دل تمنگا دا پلانٹ سنگا دا منگے دا پلانٹ ہے لگ دا سی لگ واضح جو کو دا زمین سرا پہلا خاور دا خاور کے منگا یو تخم وروا چھو تخم نہ چرے تا سو تا پتہ رہا یو فرسٹ چې دی یو پارٹ روزی هغه پارٹ په دو کې تقسیم شي یو بر وخیږي او یو لاندې دی لاندې اسی ته مونږ روټ وایو ولې دا مځکې کې دننه دی او بره اسی ته مونږ شوټ وایو اوس د دې د اخرنۍ سرمنې چې کم یو سیل چې دی دا رو رو تقسیمیږي او دا رنګې تنه غټیږي دی ته مونږ اپیکل میرسټمیټک ټیشو وایو او دارنگی زیلی کی چکم اخرنی سر کی دارو رو تقسیمی گی دیتا منگا روٹ اپیکل میرسٹمیٹ دارنگی دا سائیڈ چھ پاتی شو دا سائیڈ کی چھ دے او زمین سارا گروپ آف سیل دی دا با اس تقسیم شروع کی دا با تقسیم شروع کی دارنگی دا ون چھ دا دی موٹائی کی چھ دے دا سکی اضافہ کی دارنگی دارنگی تنه چه ده ده موتا شوا ولی لیٹریل نوم نظار ده لیٹریل میرسٹمیٹک توشو پاوجا دارنگی منگا روٹ یاد کو روٹ پا سایڈونه که چه کم یو گروپ آف سیل دی آقا بسه که تقسیمی گی دارنگی ده دی موتایی که بسه که اضافه که دیتا منگا سوائی لیٹریل میرسٹمیٹک توشو میرسٹمیٹک توشو دا گروپ آف سیلز دی دا دی اللہ پا دی کی ایبیلیٹی خیر چی دے دا بس شی دا بزان ڈیوائیڈ کئی ڈیوائیڈ کے دو سرا س نتیجہ رکھی جی دو خبر آسا دے یو بس سیل تعداد زیادی گی او یو دا سیل سائز چی دے دا غٹی گی قد دا تعداد چی دے پا روٹ پا سر کی موجود ہو آئی تا منگا اپیکل میرسٹمیٹک وائیو خور دا گروپ آف سیل چې دی د روټ او شوټ په سایډونو کې موجود وو هغې ته لیټریل میرسټمیټک ټیشو وایي انټر کالری کتاب کې نیر کړی نائن کلاس کې نشته خو تاسو لږ زه پوهومه تاسو وګورئ چې په دې شوټ کې یو بل ځای راخیږي هغې په وجه پاڼه راخیږي یا هغې په وجه شاخ راځي هغې ته مونږ نوټ وایو فار ایگزامپل دا زموږ سره تنه ده دی تنا دی زگی کی چرے
هغه سوشو یو نوٹ راوخته دی نوٹ نه بچی دے رو رو چې دے سکیږي یو پانا بچو کی گروتو کی پیشوا دا نوٹ چې دے او دی طرف ته چې کم یو گروپ آف سیل دی دی ته موږ سوای انټر کیلری میرسٹمیٹک ٹشو دا انٹر کیلری میرسٹمیٹک ٹشو دا به کم ځای کې موجود وي نوڈ او بیا انٹر نوڈ اوس نوڈ او انٹر نوڈ په وجه سره راخیږي شاخ راخیږي یا پاڼه راخیږي اوس شاخ او پاڼه چې ده دا په څه وجه راخیږي دا انٹر کیلری میرسٹمیٹک ایپیکل په وجه لمبائی غټیږي لیٹرل پر وجہ موٹائی رازی او انٹر کیلری پر وجہ شاخ یا پان چلے دا سکی غٹی دا خوشو منگا نن ڈیفائن کو میرسٹمیٹک ٹشو میرسٹمیٹک ٹشو منگا ڈیفائن کا یو زلبیا وایو دا گروپ آف سیلز دی سمپل سیلز دی مطلب یورنگ شکل بئی یورنگ بسائزی یا پدی کے کم ارگنیل آگا وہ یورنگی دی کہ اللہ ایبلٹی یہ خدا دابا ڈیوائڈ کی گی ڈیوائڈ کی دو سے بوٹے رو رو گٹی گی او پلنی گی دی تمنگ سوایو اپیکل میرسٹمیٹک ٹشو اس دینا پاس چکم یو سیل اپیکل میرسٹمیٹک ٹشو یا لیٹرل میرسٹمیٹک ٹشو یا چکم زمنگ سرا انٹر کیلری میرسٹمیٹک ٹشو نا پس کم سیل شاتا پاتیشو اگی کے اللہ ایبلٹی تھی اچتا کڑا س ڈویژن لائی کے بعد تقسیمی دو نکی گی اگر تا سیکنڈ گروپ وایو اگر تا سوائی پرماننٹ ٹشو وایو پلان کے انشاءاللہ اگر ویڈیو وایو 195 وا اگر بعد 196 کے چی دے اگر فاسا ڈیفائن کو دا 195 چھیانوے پورے ہم اجازت را کئی خدا حافظ